مين سوا؟ مينا سدى؟ مينا؟ مينا دخبل محبوب برزاكي رزالة تولدي مينا دخبل محبوب بحكم باندي سر كي تولدي زماز لوي چيزا وبوس کم زماز لوي چيزا روتيو فرم خجانان ميوي چي تر ماخام با رت وگه تگه ناستي نو د جانان د پاره خو بیا دا ایس هم ندی ولی چې پدې کې مې د جانان رضا ده نو د جانان رضا کې خپل رضا مینه ده کلندر مومند صاحب وی وی ستا لدرا چې په بل لوري قدم ګدم گویا هر قدم په لور د جهنم ګدم او کلندرا چې په دار هم سر بلند وو هغه سر بنن په خپو کې د سنم.